السلام علیکم خوږو ملګرو، څنګه تاسو؟ امید لرم تاسو ټول به روغ جوړ او خوشحاله یې. نن در سره د ډرامې د 27مې برخې باره کې معلومات شریکوم. د ډرامې په سټارټ کې هادیله ولید ډېر زیاتې مشورې ورکوي او ورته وایي چې ځان سره او تحتوا، خو په دې ټایم کې د هغه مور ته دا پته ولګېږي چې هادی د میشي سره مینه کوي. نو هادی د خپله مور ډېر سخت انکار وکړي او ورته وایي چې هېڅکله هم ستا واده د میشي سره نشي کېدی. په دې خبره باندې هادی ډیر زیات پریشان شي او خپل نکتا د ویلو کوشش وکي، خو هغه ته موقع ملاو نشي، ولې چې هغه څه په ټی وی کې ګوري او په هغه کې مصروف وي. بلخوا مینو د فاس په کور کې ډېر زیاته تنګه شوې ده د هغه د خویندو نه، ولې چې هغه چرته هم ځي نو د هغه خویندې په هغه پسې ځي. نو په دې خبره باندې مینو ډېر زیاته سخت خفه شوې وي او نیا پسې راشي او هغه ځان سره کور ته بوزي. فاس ډېر زیات خفه وي. هادي ورله مشوره ورکي چې چرته لرې هوټل ته لاړ شي او چکر ووهئ. زه تاسو له بندوبست کوم. او بیا چې کوم دی د ولید د موبایل نه میشي ته ټلیفون وکړي او ورته ووایي چې ځان تیار کا، ماو تھا باہر زو پگاڑی کے او میشی یو اوٹھیل تبوزی چرتا چھے ولید او دا غمل گری جنت ہوم راغلی وی. دی سرا دا برخا پائی ترسی. دا نور برخو دا پارا زمو چینل سبسکرائب کا ول ماہی روائی کا ویڈیوم خو خشی ویڈیو دا یو لائک ضرور ور کئی ملگرو سی شریک کئی او پا کمنٹ کی دا خپلی خوخی ڈراما ضرور ری کئی. میرا بیگم در سرا پایو بلا برخا کی تراغی پوری خاد آباد او بریالی و سعید. دلوی اللہ پامان.